Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Katunko ka shifare fi ma utas gore daily medan. Katunko the fact check lade sar sta su pa khidmat ke hazir yama. Nan ba ta stapatawi chi pa social media bandi the chikam folk golukar de Punjabi aw Saraiki Ataullah Khan Isakhilwi da ga da mark khabruna chali chi Ataullah Isakhilwi wafat shu. Pa mukhtalifo chikam social media sites ti pa ghi bandi hum chali bya pa chikam caption war sar war kawle ki gi ha war sar da war kawle ki gi چې اتاولا ایساخیل وی وفات شو او چې کوم موږ وګورون چې کوم داسې شخصیت چې کوم وی هغه وفات شي او دغه خدمات ور سره یادول کیږي نو دغه شان خدمات هم ور سره یادول کیږي موږ دغه پوسټونه چې کوم دی دا په ټوئیټر باندې هم ډیر زیات وایرل شوی دی په فیسبوک باندې هم وایرل شوی دی بیا په واتس اپ ګروپونو کې هم وایرل شوی دی بیا دا خلک فارورډ کوي یو بل ته په سونو کسانو په ټوئیټر باندې هم ریټویټ کړی دی بیا قتل شوی دی فیسبوک باندې هم د غشان پوسټینګ شوی د دې تاسو وګورئ تاسو په ویژوالز کې ښکاری مختلفو آی ډیز نه مختلف پیجز نه دا پوسټ کیږي او ورسره هم دغه یو خبره کیږي چې اتاولله ایساخیل وی وفات شو نو کتونکو اتاولله ایساخیل وی تاسو پیژنئ اتاولله ایساخیل وی هغه ګلوکار دی چې په کال 1955 کې په میاوالی کې پیدا شوی دی بیا چې کوم وګورو د چې کوم شهرت ترلاسه کړی دی هغه کوم وګورو زیاتره شهرت د ټرکونو چې کوم ډرایوران دی دی به اوریدل او اتاولله خان ایساخیل وی بیا ورسته کې چې کوم پی ټی آی دا پاکستان تحریک انصاف هغه د پاره اتاولله ایساخیل وی یو سندره ویله انقلابی سندره ویله بنېګا نیا پاکستان دا هغه د وجې پی ټی آی ته هم ډیر شهرت ملو شو او د پی ټی آی ورکران هم چې کوم دی اتاولله ایساخیل وی ډیر پیژني نو دا یو چې کوم شهرت یافته ګلوکار دی اتاولله ایساخیل وی دا هغه د مرګ خبرونه چې کوم دی د 1300 کلونو راهیسې کوم وګورو په کال 2019 کې هم د اتاولله ایساخیل وی د مرګ خبر په سوشل میډیا باندې وایرل شوی بیا په کال 2020 کې بیا په کال 2021 کې نو دغه لړۍ را رواني بیا په کال 2022 کې 23 کې هم چې کوم دی په سوشل میډیا باندې به دا خبر وایرل شو چې اتاولله ایساخیل وی د ډیر وخت نه بیمارو او هغه په حق رسیدو نو مونږ چې کوم دی د دې فیکټ چیکینګ وکړو دا مونږ ته معلومه شوه چې کوم پوسټونه دي دا په مکمله توګه باندې بې بنیاد دي او اتاولله ایساخیل وی چې کوم دی هغه ژوندې دی د دې په دې دوران کې د اتاولله ایساخیل وی چې کوم نږدې ملګري دي هغه هم خپل بیانونه جاری کړ چې هغه په مکمله توګه باندې صحتیاب دی او په لندن کې چې کوم دی په خپل کور کې موجود دی بیا د دې وروسته چې کوم دی پوسټونه ډیر زیات شو خلکو خبرونه ورسېدل خلکو ته نو د اتاولله ایساخیل وی چې کوم زوی دی ساول ایساخیل وی هغه په خپل پیج باندې یو ویډیو پیغام هم شیر کو او پکې دا ویل چې زما والد سه مکمله توګه باندې صحتیاب دی او داغه چې کوم مینوال دی هغه دی بے فکر اوسي بیا دغه چې کوم ساول ایساخیل وی پوسټ او دا د اتاولله ایساخیل وی د افیشل پیج نه هم شیر شو نو کتونکو دغه شان پوسټونه د اتاولله ایساخیل وی باره کې د سمو دی رایس چلیږي چې هغه بیمار دی او وفات شو په سوشل میډیا باندې کتا سو ګوري نو دا خبرونه بغیر د څه تحقیق نه شیر کیږي تاسو د اتاولله ایساخیل وی د زوی ساول ایساخیل وی دغه ویډیو پیغام را سره ګوري السلام علیکم میں ہوں آپ کا ساول ایساخیل وی اور ایک بار پھر ایک نیوز فیک نیوز سرکولیٹ کرتے ہوئے آپ تک اور مجھ تک پہنچی بالکل فیک ہے الحمدللہ میرے فادر بالکل خیریت سے ہیں بہت سے ہمارے دوست احباب بہت پریشان تھے میں نے سوچا ایک میسج آپ سب کو ریکارڈ کر کے ایک مرتبہ بھیجوں الحمدللہ ایوری تھنگ از فائن ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ جی کتونکو تاسو د اتاولله ایساخیل وی د زوی ساول ایساخیل وی چې کوم ویډیو پیغام جاری شوی او د دې پوسټونو وروستو هغه تاسو کتو نو تاسو ته به هم اندازه شوی وی چې اتاولله ایساخیل وی په مکمله توګه باندې صحتیاب دی او ژوندې دی بیا چې کوم دی په د دې وروستو په سوشل میډیا باندې ګرمي شروع شو ګرمه ګرمي شو پوسټونه شروع شو یو ټوئیټر صارف پکې لیکلی چې اتاولله ایساخیل وی یو سل 15 زله باندې وفات شو نو دا خبره بیا د خلکو د پاره یو طنز جوړ شو چې اتاولله ایساخیل وی د سو کلونو رئیس داغه د مرګ خبره وایرل شي او بیا چې کوم دی هغه د تردیدو کې د دې خبرونو
تردید مخې ته راشي یا د هغه زوی وکړي یا عطا الله عیسی خیل وي پخپله وکړي. نو کتونکو د دې فیکټ چیکینګ وروسته موږ دې نتیجې ته ورسېدو چې عطا الله عیسی خیل وي په مکمله توګه باندې صحتیاب دی او په لندن کې موجود دی. دا فیکټ چیکینګ تاسو به کتلی چې د هغه زوی هم په دې کې د دې خبرونو او د دې پوسټونو تردید وکړو. نو تاسو ته به حقیقت معلوم شوی وي. مننه.